السلام علیکم ملګرو ډیرو ملګرو د وپتې پرون چې کومه واقعه مخې ته راغلې ده په چارسدې کې مندنې تاڼه چې هلته یو کس د قرآن مجید ګستاخي کړي و قرآن مجید یې شهید کړی دی نو په هغه موضوع باندې درته ویډیو شریکوم هغه پرونی ویډیو در سره شریکوم چې بیګا کم حالات په هغه ځای کې تیر شوي دي اوس بجلی هم نشته خو مختصر غونډه کې ویډیو سره شریکوم اول دا ویډیو وګورئ بیا در سره خبرې کوم چې څنګه حالات په هغه ځای کې بیګا د شپې شوي دي څنګه حالات په دغه چارسدې دی مندنې تاڼې کې روان وو نو دا ویډیو را سره وګورئ زه در سره خبرې کوم دا بیگانی حالات تھی بیگا چکم دش پہ کم حالات روانہ ہو گئے ابھی دیکھ چدا پرون یو کس په دغه ځکی پر چارسدا مندنی تاڼی سر دغه ځکی یو کس پرون د قرآن مجید به حرمتی کړل قرآن مجید شهید کړی دی نو بیا هغه کس چې دغه پولیسو بوتلی دی بیا دا خلک راوتلی دي چې دا کس مونږ ته حواله کوي چې دله مونږ سزا ورکو یا ورله تاسو په دې ټایم باندې سزا ورکوئ پانسی کوي یا هر سزا چې ورکوئ خپل ټایم باندې ورکوئ نو پولیسو هغه د ځان سره بوتلی دی ټول خلک راغلي دي په دې تاڼه باندې او د تاڼې ګیټونه هم غورځولي دي کم دننه اورې ورته ورته کړی دی ټولې تاڼې سیزلي ده څومره ګاډي چې پکې دي هغه یې هم سیزلي دي نو دا خلک هم د دې وجې نه وتلی دی که تاسو خیال کوئ په دې لږ وخت کې څومره پیرې د منځونو بې حرمتي وشوه کله یو ځای کې سړی راپاسي کله بل ځای کې راپاسي څوک په مانځه کې ګډېږي څوک د مانځه یو شان پیښې کوي څوک بل شان نخرې کوي د مانځه بې حرمتي ټیم په ټیم کېږي په دې لږ ورځو کې ډېرې پیرې د مانځه بې حرمتي وشوه دغه شان دا دی د قرآن مجید هم شهید کړی شو نو دا خلک هم په دې نیت راوتي دي چې یاره حکومت خو هسې هم سزا نه ورکوي که یو پیر هم حکومت صحیح طریقې سره سزا ورکړي او یو کس یې په یو چوک کې راځوړن کړی او پانسی کړی دی خلکو ته وویلې چې په ګټې وویلې چې څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی کوي یا د قرآن مجید بې حرمتي کوي یا د منځه بې حرمتي کوي یو کس په یو چوک کې وتړلې یو ونه پورې راځوړن کړی دی خلکو ته وویلې چې په ګټې وویلې نو آینده به هیڅوک هم دغه شان دی د اسلام پوری خندا نه کوي د منځه بې حرمتي به نه کوي د قرآن مجید بې حرمتي به نه کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې به ګستاخی نه کوي خو په دې حکومت کې په دې کې نه چې په دې پاکستان کې په یو حکومت کې هم داسې سزا نشته لري چې کم د اسلام بې حرمتي کېږي او هغه کس ته په اسلامي طریقې باندې دغه شان طریقه باندې سزا ورکړی شي نو سزا نه ورکړی کېږي نو ورځ ته ورځ نوې نوې کس راپاسي او د اسلام بې عزتي کوي د اسلام بې حرمتي کوي دغه شان دا پکې دا څو نه ورځې تاسو کتل چې د منځه بې حرمتیانو شروع وي روزانه به نوې نوې ویډیو راتله او د منځه بې حرمتي به کېده اوس دا دا پکې پرون بله واقعه راغله چې د قرآن مجید شهید کړی شو نو که دغه شان دوی ته سزا نه میلاویږي سبا به بل راپاسي بل ورځ به بل راپاسي څوک به د قرآن بې حرمتي کوي څوک به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې ګستاخی کوي څوک به د منځه بې حرمتي کوي نو دغه شان ته به دا طریقه روانه نو په دغه جذبه باندې په دغه جوش باندې خلک راوتلی دي چې حکومت خواځي هم سزا نه ورکوي خو موږ ته دا سړی حواله کوي چې موږ یې په خپله په ګټو وولو یا په دغه ځای کې را پانسي کړو او موږ ورته په خپله باندې سزا ورکړو نو دغه ویډیو تاسو وکتله ویډیو خامخا مخې ته شیر کړئ.